که رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سحر ټیم او ابو جهل راغی، لاس کې کاڼي نیولې ورته وایي چې کته پیغمبري او د اسمانونو خبر تعالی راځي نو وایه کنه زما د لاس کې څه شی دی وایه. نو هغه ورته وایي چې زه ووایم چې ستا لاس کې څه شی دی او که دا لاس کې دې څه دي دا پخپله ووایي. ابو جهل لعین ورته وایي چې زما لاس کې څه دي دا پخپله نشي ویلی، تی ووایه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه د لاس ته په یو ګوته اشاره وکړه، چې داسې اشاره یې ورته وکړه نو د لاس دننه نه آواز راغی چې لا اله گفت الا الله گفت گوهر احمد رسول الله صفت. لا اله الا الله محمد رسول الله. مونږ د ابو جهل پلاس کې کاڼي یو او دومره یو. ابو جهل هغه کاڼي په ځمکه راوویشته ویلې په دې جادو چلو. داسې معجزات، داسې معجزات. یو ښکاری دی یو اوسۍ نیولې ده او دا اوسۍ چې ده د ښکاري سره په جګړه ده، ځان ته خلاصوي ښکاري بیا راټینګوي، ځان ته خلاصوي بیا راټینګوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې راغی، ښکاري ته وی دا څه چل دی؟ وی دا اوسۍ مې نیولې ده او بالکل ځان وجني او ځان را نه خلاصوي. اوسۍ نه یې تپوس وکړو چې ولې دومره وکش بکش کوې؟ اوسۍ ورته ووایي چې د دې غره شاته مې یو دوه بچي دي، ځان ته دې له خلاصومه چې دومره مې پرېږده چې هغې له تی ورکم نو بیا راځم درته. نو حضور علیه السلام ورته وفرمایل ښکاري ته چې دا اوسۍ داسې وایي چې بچو له تی ورکومه نو بیا راځم. ورته یا رسول الله دا به بیا څنګه راشي؟ پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زه ورته وایي چې زه به په ضمانت کې کینم در سره، که دا اوسۍ رانله نو تاوان به زه درکم، خدا پرېږده. اوسۍ چې پرېښوه حضور علیه السلام د اوسۍ په ضمانت کې کېناست. چې کېناست اوسۍ په منډه لاړه او بچو ته یې وویل چې زر ته یې وروئ د دواړو جانو سردار مې ستاسو په ضمانت کې کېنولی. بچو ورته وویل چې زمونږ ستا تی په مونږ حرام دی چې څو پورې مغه د ضمانت نه نه خلاص کړي. مور یې مخکې او بچي ورپسې. مور یې چې راله ښکاري ته حضور علیه السلام ته وایي چې یا رسول الله زه خو رالم چې ته د ضمانت نه وځې او دا بچي مې وایي چې مونږ د ده په ناموس قربان یو، مونږ هم د دې ښکاري شو. داسې معجزات عزیزانو، عقل به ورته حیران شو. داسې معجزات دا ټول د کعبې په خوا کې را جمع شو، ټول قوم د مکې، دا لوی سرداران او په کعبه کې ودرېده او د 14مې سپوږمۍ وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې وایه کنه ته چې پیغمبري او ته وایه چې ما ته وحی راځي نو دا سپوږمۍ 2 ټوکړې کا. حضور علیه السلام ورته وفرمایل چې بیا به مو نه منئ؟ ویل نه دا منو. په یو ګوته اسمان ته اشاره وکړه، په یو ګوته، او په اسمان کې سپوږمۍ 2 ټوکړې شوه. د ټول قوم ورته کته، دا ټول صنادید د قریشو چې دي دا ولاړو دی ورته کته. علما لیکي چې یوازې په اسمان کې 2 ټوکړې نه شوه بلکې هغه دواړه ټوکړې رالې. یو ټوکړه د حضور علیه السلام په یو لستوڼي کې ننوته او یو ټوکړه په بل لستوڼي کې، او په دې ګریوان کې یو ځای شوه او بیا اسمان ته لاړه.
دا منظر چې دی د ټولو صنادیدو د قریشو ولیدو، وی کتل. جواب یې څه و؟ جواب یې دا و چې هوی د جادو خو تر اسمانه پورې مرسي. دا جواب. نو عرض میں داو چې دا څه نوې خبره نه ده. علماء حقاو په هر زمانہ کې د حق خبره کړې ده او تر قیامت پورې به داسې خلق پیدا کیږي چې هغه به د حق کلمه وایي، چپ په نه پاتې کیږي. باقی خدای پوهیږي او قوم پوهیږي.